ساوث افریقا هم د افغانستان سره په چمپیون ټرافۍ کې د لوبې کولو نه انکار وکړو. اوس دا وایي څه دي، دا وایي هېڅ هم نه دي، داسې ګپ شپ دی او دا یوه ډرامه شروع کړې ده. د ساوث افریقا سپورټس منسټر چې کوم دی هغه دې خبره انکار کړی دی یا بایکاټ یې کړی دی. یو خبره په دې کې ځان له په دماغو کې کېنوئ، دا خبره کلیر کړئ. د دې هغه ټرني که هغه پرني کوم چې راپاڅېږي که نه نور پوهېږئ تاسو، نو هم بیا انکار نشي کولی. د افغانستان سره که زړه ښه او که زړه یې بد وي، که یوه سترګه یې جاړي او بله یې خاندي هم که نه، د دې نه انکار نه کېږي. د په افغانستان سره به دا لوبه خامخا کوي. او زه به دې ته نران اوس ووایم که نه نران. یو انکار استرالیا کړی و، یو انګلینډ وکړو، اوس ساوث افریقا وکړو. زه دې ته نران وایم که نه چې دوی انکار وکړي او په واقع ده چې د افغانستان سره په چمپیون ټرافۍ کې میچ ونیکړي. دا ګز او دا میدان آی سی سی دومره زبردسته رول په دې کې اپلای کېږي په دوی باندې که نه. آی سی سی دا رول دی چې کم ټیم انکار وکړو بغیر څه، لکه مطلب دا اوس ریزن دی او ریزن یې موقع زوړ ښودلی، وجه یې موقع زړه ښودلی چې افغانستان کې د افغانستان کرکټ د جینکو چې کوم دی نجونو دا کرکټ ټیم نشته دی او ایجوکیشن او د تعلیم خبره ده، دغه خبرې ټولې هغې ریپیټ کړي دي. خو د منسټر چې کله دا خبره کړې د ساوث افریقا کرکټ بورډ ته، نو هغې ورته ویل چې خفه نه شي، زموږ په لاس کې دا کار نشته دی، موږ نشو کولی بایکاټ، او موږ به خامخا د افغانستان سره میچ کوو. دغه شانته کې چې کوم سیاسي ورکرانو د انګلینډ هغې هم دغه شانته کې خبره کړې وه، 160 سیاسي ورکرانو، خو هغه بورډ ورته ویلي د انګلینډ چې یاره خفه نه شي، دې کې نه کېږي څه، دا نه کېږي، دا زموږ په وس کې نه ده. نو ما تاسو ته څنګه وویل که نه چې که 100 کسان هم انکار وکړي که نه د افغانستان نه، بله خبره دا ده که نه چې انکار وکړي ډېره غټه فایده پکې. افغانستان به بغیر څه د محنت او بغیر څه د کوششونو نه سیمي فاینل ته ډایرکټ ځان ورسوي. دا ډېر زیات پلس پوینټ دی. زه نران ویم دیو ته، دا دې نران شي، دا دې راپاڅېږي. طبیعت مې ډېر زیات خراب دی، ټیک هم نه یم، خو بېګا مې دا پوسټ کتلی او تر اوسه پورې لا په کټ کې پروت وم، خو چې لږ شانته کې ساره پکې راله، نو ما چې په دې خبره باندې بحث کول ضروري دي، ځکه چې خلک د دې خبرې نه خبر شي. اکثر به زموږ افغانان وروڼه بیا ما ته په وټساپ کې میسیجونه کوي، یاره دا چل وشو، اوس به څه کېږي، اوس به څنګه چل کېږي. نو هېڅ قسم د تشویش خبره بالکل نشته دی. که د دې زړه ښه وي، که زړه یې بد وي، که هغه ډرني که هغه پرني که، تاسو نور پوهېږئ په خپله خبره باندې. که هغه کسان هم راپاڅېږي که نه، نو هم د دوی سره به د افغانستان سره به میچ کوي، د دوی سره بل لار نشته دی. خو صفا خبره وکړئ یاره، یا مطلب د افغانستان نه دوی په اسانه طریقې سره میچ ګټلی نه شي. مسله اصل کې ده. خو زه حیران د یو خبرې ته یم چې د دې شاته لاس د چا دی. اصل چیز دا معلومول پکار دي چې دا څوک دا یو بورډ لمسوي، یا کله د سیاسي ورکران د یو ملک لمسولی کېږي او هغه خپل کرکټ بورډ ته وینا کوي چې بایکاټ وکړئ. بیا چې کله د سپورټس یو منسټر د ساوث افریقا چې کوم دی دا به چا لمسولی، د دې شاته څوک دی، دا داسې نه کېږي. ګنې د هغې د دې سره څه کار دی چې په افغانستان کې د نجونو ته یا ښځو ته یا دې ته حقوق میلاویږي او نه میلاویږي. بل دې سره کار څه دی؟ ستاسو کار څه دی؟ ستاسو سپورټس دی، سپورټس کرکټ دا په خپل ځای کې په خپل ځای باندې. زه به دوی ته نران ویم که نه، که دوی کې دومره کرج او دومره بریونیس پکې او دومره هغه همت پکې، دا د انکار وکړي او را دې نه شي د افغانستان سره دې لوبه ونه کړي. نو داسې تشې خبرې دي یا څه ډرامه جوړول دي، او هسې د افغانستان هغه فوکس چې کوم دی هغه خرابولو مقصد دی. باقي نور هېڅ نشته دی. دا چې ځمکې د اسمان ته لاړ شي که نه، نو هېڅ هم نه کېږي. خپله رایه راسره کمنټ کې شامله کړئ. انشاءالله میلاویږو نوي ویډیو کې. تر هغه وخته پورې ما مې تر ښه تر راکړئ اجازت. د الله په امان. دعا کې مې ضرور یاد ساتئ.